अनस सहाबी रही दा मुलाजिम खादिम हो और पैगम्बर अलैहिस्सलाम को शख्सियत आका व मौला रही। अनस इब्न मालिक फरमाई चे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विचार पसे वो लगलमा और चिदा प्लान के खिदमत उगड़ा। अनस इब्न मालिक फरमाई मा तपतवा हुजूर मुबारक सर लस कालमा शवी कसम पुखरे चे पलस काल के मा तो हुजूर मुबारक दा नदी वीली चे दा कार दा वली कड़ाई या दा कार दा वली नहीं कड़ाई माने दा तपोसम नहीं कड़ाई मा डेरे कोता है कमजोरे बखड़ी वो हुजूर मुबारक मा तदम नहीं वीली नो मा तपतवा चे शफीक पैगंबर दे विच जी यो कार पसे वो लगलम मा शुमुमा विच पलार के रालमा द मदीने मनोवरे पलार के नो अनस इब्न मालिक फरमाई चे मा शुमान लो बकड़ा लोबा विच मा जड़की विच मणा कार बा ब्याह उकड़े द हुजूर मुबारक मा शुम मराशप खेल कूद के मशगूल शमा शुमान दी विचरा लमा और खपल जान मा पकेल कूद के मशगूल का हुजूर मुबारक विचे आगा कार रहा ना पाते शो तर्दी पोरे चे जकेल कूद के मशगूल मा अनस इब्न मालिक फरमाई रसूलुल्लाह पखपल बांदे रा गए रा रवान दे माते हित सुनवे सिर्फ विचे दग चटनी वनी वम दा माशुम और दा से मखिय मा आगा रवाड़ा हो विचे माते विचे मा ख्याल जमा आगा कार नहेर दे जमा आगा कार दा उनका विचे मा और तू फरमाई लिया रसूलुल्लाह याद हो रहा तरा नहेर न दे खुमा ویچ ما شمانو سر بلک شغل لکڑا ما ویچ حضور مبارک ما تو ویچ تخپل شغل لکڑا دغه کار پسې ز بخپل باندې زمرت پر مونږه تاسو میاش پوره شي 2000 روپے تر کټ کړ زما پلان کای خبر او یره ته ډیر زیات سست یو ته په کار کې پلان کای کړی او ته دا کړی ام انسان دی انس ابن مالک فرمای ما ته حضور مبارک هیڅ نه ما ته وی چې خیر ده ته ځان مشغول کړ دی کار پسې ز بخپل باندې زم زما استاد بلا سو پخې ماتې شي کیو شیم ځان لا پخپل باندې راو زما اوستا حضور مبارک سره چرته مقابله نه اوذ بالله کگی چا به ور سره وشي ک ولی دی ک نبی دی ک عاصی دی ک عام دی ک خاص دی اچ عام رسول الله مبارک سره په حیثیت کې مقابله نه کگی حضور مبارک سره نه ورته ویلی دا تعلیم دی او په اخر کې دا خبره علامه ابن عساکر دا غیو حدیث سر تیام زخپل خبر ختمو ما عن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان مبارک نہ روایت تے نبی علیہ الصلات والسلام سے فرمائی چھ کم نا مزدوری نا گور سبت شہن رے سمر فضائل یمار تا بیان کڑا سمر احکامات نبی علیہ السلام رویار تا ما بیان کڑا فضیلت یمار تا بیانوم ابن عساکر حدیث تے چھ بدی کار باندے اون شرما گئے محنت کڑے خپل اللہ سنو باندے خواری کڑے بہتر رزق پیغمبر علیہ السلام فرمائی اگا دے چھ انسان آگے کی محنتوں کو پاگے کی خلو بس بہتر اور بھی ایسا فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی چی یو کس تے امام عادل سلطان بادشاہ انصاف والا عادل بادشاہ سرا یو کال جہاد اوکا یو کال ابن عساکر حدیث تے یو کال عادل بادشاہ سلطان بادشاہ انصاف والا سرا دا اللہ پلار کی جہاد اوکا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی بل طرف تے یو مزدور انسان خپل بچو دا پارا حلال مزدوری کا حضور مبارک فرمائی چی دا یو کال دا عادل بادشاہ سر جہاد نہ دا اغ انسان مزدوری دا اللہ پنیز باندے بہتر دا حضور دیر بہتر دا سبت عمل نہ دے خود دوم را قدر کار دے چہ دا مزدور رور کل از ماوستا اللہ سلان دے راشی خیر دا استرگی اور سر پٹوائی لگی یو کار بلگ قرآن ہوکا یا بکم ہوکا پیسے والا زیادہ اور کوئی یو سل روپے چھ اگر تو یہ چھ زر روپے تو والا یو دول سو روپے دو سو روپے باندے دستا ایتسم نکگی خو اگر انسان دیر مسائل دا سی دی چھ اگر زکا چھ دا اگر مسائل دو سو روپو دی زما اوس دا مسائل چې چا وسی هغه مسائل د 200000 روپۍ خلک یې چې په 200 روپۍ باندې به څه شي وشي کنه انسان خپل سوچ کا زما اوس تا کار نه پکیږي خود مزدور کار پکیږي ولی د هر انسان د خپل ذات مطابق مسائل دي هغه به د 200 روپو کاری ستا به دا کار د 200000 روپۍ زما اوس تا نه مالدار انسان به دا کار د 200000 روپۍ نو ری سارا غم 100 روپۍ ورکړه 200 ورکړه 100 روپۍ ول ورکړه خدای پاک جل جلاله دا زمونږ استاد دغه طبقی چې دا معززه طبقه ده لیبر زمونږ استاد سرونه دي زمونږ استاد محترم دي الله دې زمونږ په زړو کې ادب پیدا کا احترام دې الله پیدا کا کوم عزت چې دوی لا الله او رسول ورکړه صلی الله علیه وسلم خدای پاک دا هغه عزت دې زمونږ د استاد په زړو کې پیدا کا سو کوم چې بے وسا تنگ دستا محتاج دي خدای پاک جل جلاله دې فراخه د مال د حال پاوی باندې را وسته کا